دا یو نسخه استعمال کوي خزه به درنه مافیانی وغواړي. سلام ملګرو، په آنلاین معلومات چینل کې درته هرکلی وایم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یی او د صحت جامې به مو په تن وي. ملګرو، نن به درته په دې ویډیو کې دارنګ یو طاقتوره نسخه خیمه چې دا تاسو استعمال کوئ نو په تاسو کې به دومره طاقت راشي چې د کوروالي په وخت کې به تاسو دومره مضبوط کوروالی کوئ چې ښځه به مو توبې وباسي. خو د دې نه مخکې چې زه تاسو ته دغه نسخه وښیمه، نو که چېرې تاسو زموږ په دې چینل کې نه یی او تر اوسه پورې تاسو زموږ دا چینل نه وی سبسکرایب کړی، نو اول خو زر تر زره زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره په دغه ګنټۍ په نشان باندې هم کلیک کوئ، تر څو زموږ دغه شان جنسي نسخې او طبي معلومات د ټولو نه اول تاسو ته در ورسي. نو ملګرو، څنګه چې تاسو ته پته ده او دا تاسو ته په هر ویډیو کې بار بار دا ویمه چې د کمو کسانو په جسم کې طاقت نه وي نو د هغه جنسي خواهش هم کم وي، منی به یې هم په جسم کې کمه وي جوړیږي، ځکه چې کم که انسان کمزوری وي نو د هغه په جسم کې وینه هم کمه جوړیږي، او د انسان په جسم کې چې کمه منی جوړیږي نو هغه هم د وینې نه جوړیږي، او چې جسم طاقتور نه وي نو منی به هم کمه وي او ذکر کې به یې کلکوالی هم نه وي. نو زه چې درته نن کمه نسخه خیمه، نو دا ګرم مزاجه خلک هم استعمالولی شي او یخ مزاجه خلک هم استعمالولی شي، ځکه چې ډیر ملګری داسې وي چې هغوی مونږ ته کمنټ کوي چې هغوی وایي مونږ ګرم مزاجه یو او تاسو ټولې نسخې یخ مزاجه کسانو دپاره جوړوئ. نو نن چې کومه نسخه درته زه خیمه، نو دا یخ مزاجه او ګرم مزاجه دواړه دپاره ده، یعنی دغه دواړه یې استعمالولی شي. نو په دې نسخه کې تاسو ته صرف د دوه سیزونو ضرورت دی چې په هغې کې ړومبی دی انجیرو، په پښتو کې انجیر ته انځر هم وایي. دا به تاسو اوچ راوالی، یعنی د اوچ مطلب چې دا به تاسو اوچ کوي، اول خو به دا شنه راوالی او تاسو یې په کور کې سوري ته کیږدئ چې دا اوچ شي، او که چېرې تاسو دا نشئ کولی نو دا بیا په بازار کې تیار هم میلاویږي وی اوچ انجیر راکوي. او په دویم نمبر به خالص شات راوالی. د دې د جوړولو طریقه داسې ده چې تاسو به انجیر په چټوکانې کې وټکوئ او یا یې د مصالو په جوسر کې هم والی شئ، نو دې نه به تاسو پوډر جوړ کړئ، خو اکثر دې نه پوډر نه جوړیږي نو بلکې دا به خټه غوندې شي. د هغې نه پس به تاسو په دې کې لږ لږ شات مکس کوئ او دومره شات به پکې مکس کوئ چې دغه انجیر پکې ډوب شي، ډیر به پکې نه مکس کوئ. او د دې د استعمال طریقه داسې ده چې دا به تاسو روس کې درې چمچ استعمالوي او درې ټیمه به استعمالوي، یعنی یو یو چمچ په یو یو ټیم استعمالوي، یعنی یو چمچ سحر په نهاره، یو چمچ غرمه په نهاره او یو چمچ ماسخوتن په نهاره. او ملګرو، چې کم خلک ډیر کمزوري وي نو هغوی دي د یو ګیلاس پیو سره استعمالوي، او چې کم ډیر نوي کمزوري نو هغوی دي د اوبو سره او یا د داسې هم استعمالوي، یعنی چې کم کسان ډیر زیات کمزوري وي او هغوی غواړي چې زه دې زر تر زره طاقت ترلاسه کړم نو هغوی دي بیا دغه یو چمچه هم خوري او ورپسې د یو ګیلاس پی هم استعمالوي. او کم کسان چې لږ کمزوري وي یعنی ګزاره کوي نو هغوی دي یا د یو چمچه دي خوري او بیا د ورپسې یو ګیلاس اوبه څښي او یا دې همدغه یو چمچه خوري هم ډیره ده. نو تاسو یقین وکړئ چې دا دومره طاقتوره نسخه ده چې دې سره ستاسو په جسم کې وینه جوړیږي، ستاسو د ګردو مسله به حل کیږي، ستاسو منی به سیوا کیږي، ذکر به مو ورسره کلکیږي، ستاسو مخ کې به ورسره سوروالی راځي، د جوړونو دردونه به مو ورسره ختمیږي او همدغه شان نورې هم بې شماره بیماری به مو دې سره حل کیږي. نو دوستانو، دا وه زموږ نننۍ ویډیو. مننه کوم چې ویډیو مو تر اخره پورې وکته. که چیرې دا ویډیو ستاسو خوښه شوې وي نو دا ویډیو لایک کړئ او زموږ دا چینل د داسې نورو ویډیوګانو لپاره لازمي سبسکرایب کړئ. تر راتلونکي ویډیو انتظار کوئ. ډیره مننه، د الله په امان.